بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قدرمنو کتونکو د پیغام ٹی وی د یو نوی پروگرام زمونږ پښتنی سره ز محمد رحمتی ستاسو په خدمت کې حاضر یم. زمونږ د دې پروگرام مقصد او هدف ستاسو دینی پښتنی د قران او حدیث پر رڼا کې ځوابول دي. په دغه سلسله کې را سره شیخ صاحب محترم ابو معاذ عبدالله سرتاج حفظه الله په سټوډیو کې موجود دی. د دوی نه موږ پښتنی کوو، دوی به ځوابونه راکوي. که تاسو سره ځینې پوښتنې وي چې تاسو مونږ ته رالیږل غواړئ، نو د دې لاندې واټساپ نمبر په واسطه په وایس میسیج کې مونږ ته خپلې پوښتنې راولېږئ. مونږ به ضرور دا پوښتنې د شیخ صاحب سره شریکوو او هغوی به د قرآن او حدیث په رڼا کې ځوابونه راکوي. شیخ صاحب محترم، ښه راغلاست. جزاک الله، مننه. شیخ صاحب محترم، بغیر له کوم ځنډه پروګرام شروع کوو. پوښتنه دا ده چې که چېرته د عرفې ورځ او د جمعې ورځ یو ځای راشي، نو په دغه وخت کې د روژې نیولو حکم څه دی؟ که چېرته د عرفې ورځ د جمعې په ورځ باندې راله، نو د عرفې روژې فضیلت راغلی دی چې روایت د صحیح مسلم کې راځي. نبی علیه السلام وایي، زما په الله باندې دا ګمان دی چې دوه کاله ګناهونه به الله په دې باندې معاف کړي، یو کال تیر شوی، یو کال راتلونکی. نو اوس هلته بالمقابل حدیث کې من راغلی د دې نه چې تاسو د جمعې په ورځ باندې روژه منیسئ، ځکه حدیث کې راځي چې لا تخصو یوم الجمعة، تاسو د جمعې ورځ مه خاص کوئ بصیام په روژې سره، او مه د جمعې شپه خاص کوئ په تهجدو سره، قیام الليل سره. خو د جمعې د روژې په باره کې به دا راغلی که یو ورځ مخکې ته روژه ونیسي یا یو ورځ وروسته ونیسي، نو بیا جواز لري. نو اوس که چېرته عرفه د جمعې په ورځ باندې راشي، نو دلته ته کولی شې چې د جمعې په ورځ باندې د عرفې روژه ونیسې. د هغې وجه څه ده؟ شیخ عثیمین رحمه الله د هغه وجه دا ذکر کوي. ګوره، دې حدیث کې راغلی چې لا تخصو، می خاص کوه. دلته خو مونږ جمعې ورځ خاص کړې نه ده، عرفه پرې راغلې ده. مونږ خو یې په دې نیت نه نیسو چې دا د جمعې ورځ ده. دلته چې مونږ روژه نیسو، دا په دې نیت باندې نیسو چې یاره دا د عرفې روژه ده، د جمعې په نیت باندې نه نیسو. او حدیث کې د دې نه منه راغله چې تاسو به دا خاص کوئ نه. نو چې کله زمونږ نیت دلته د عرفې د روژې ده، نو تخصیص ته لرې شه. دارنګ دې کې دویم سوال داسې برابرېږي چې که چېرته د عرفې ورځ د افتې په ورځ باندې راشي، د خالی په ورځ باندې، نو بیا د روژې څه حکم دی؟ ځکه بعضې روایتو کې د دې نه منه راغلی ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، لا تصومو یوم السبت، تاسو د خالی په ورځ باندې روژه مه نیسئ مګر هغه چې کوم په تاسو باندې فرض شوي دي، فرضي روژې پکې نیولی شي، یعنې د رمضان روژې قضا پکې راوړلی شي، یا بلې یو نظری روژه ده په تا باندې، نو هغه پکې نیولی شي. نو شیخ ابن عثیمین رحمه الله د دې یو څو احوال ذکر کړلی. یو حالات دا ذکر کوي که یو سړی د هفتې په ورځ باندې فرضي روژه نیسي یا د نظر روژه ده، نو دا جایز ده، ځکه دې کې تخصیص رانغی. ته خو یې په دې نیت نه نیسي چې کنې دا د خالي ورځ ده یا د هفتې ورځ ده، نه، ته خو یې په دې نیت نیسي چې زه هغه کې قضا راوړمه. دویم حالات هغه دا ذکر کوي که د دې نه یو ورځ مخکې روژه ونیسي، مثلا د هفتې د ورځې سره د جمعې ورځې روژه ونیسي یا د اتوار ورځې روژه ونیسي، نو بیا هم جایز دي، ځکه دا حدیث کې ورسره راغلی چې که یو ورځ مخکې یا یو ورځ وروسته ورسره روژه ونیسي، نو بیا جایز دي. دریم حالات هغه ده چې د عرفې ورځې روژه یا د عاشورې ورځې روژه ده یا ایام بیز دي، دیارلسمه، څوارلسمه، پنځلسمه، دا روژه چې د دې فضیلت هم په حدیثو کې راغلی دی، دا ته نیسي او دا د هفتې سره برابر رال، نو بیا هم جایز دي، ځکه دلته هم تا تخصیص نه دی کړی، تا نیت هغه دی، دلته ستا نیت د هفتې ورځ نه ده. او څلورم ده
چې ستا د عادت سره موافق راشي. مثلا یو سړی دی، یو ورځ روژه نیسي او یو ورځ یې ماتوي، نو ګوره یو ورځ یې روژه هغه د جمعې پر ورځ ونیوله، د هفتې پر ورځ د روژې نمبر راغی. نو دغه صورت کې هم شریعت د دې جواز ورکړی دی. دې دپاره غټ دلیل هغه حدیث دی چې حدیث کې راځي، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تاسو د رمضان د میاشت نه مخکې دوه ورځې مخکې روژه منیسئ. لیکن هغه حدیث کې ورسره دا الفاظ راغلي چې الا رجلا کان یصوم صوما فلیصمه، که یو سړی و هغه عادتي روژې نیولې او برابر رال، ولو که د رمضان نه یو ورځ دوه ورځې مخکې بیا نیولی شي، څه مشکل پکې نشته. او پنځم حال هغه شیخ ابن عثیمین رحم الله دا ذکر کوي چې که یو سړی صرف د هفتې ورځې روژه نیسي، یعنی دغه نور احوال پکې نه، صرف د هفتې ورځې نیسي، نو بیا دلته که دا حدیث چرته صحیح ثابت شي، دا حدیث باندې کلام هم دی د محدثینو چې دا ضعیف دی، نو که چرته دا حدیث ثابت شي، نو بیا به دا صرف د خالی د ورځې مبارک کې چې یو سړی رالګیږي او هسې د هفتې او د خالی په ورځ باندې روژه نیسي، نو هغه شان روژه هغه نیول نه دي پکاره. اگر چې شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله فرمایي چې که د خالی په ورځ باندې هم څوک روژه ونیسي، نو بنا بر قول راجح دا مکروه نه دي، سباک نه کوي، نیولی شي، ځکه هغې دا وایي چې دا روایت کم په منه کې راغلی دی، هغه سندن صحیح ثابت نه دی. ډېره مننه شیخ صاحب، جزاکم الله خیر. که یو کس مطلب چکر ته تللی دی یا په سفر باندې دی او د عرفې روژه ورباندې راغله، دا سړی په سفر یا په دې خپل چکر کې د عرفې روژه نیسي؟ که چېرته د رمضان روژه یو سړی سفر او چکر ته تللی، نو هغې کې هم شرعاً اجازه ده، دا خو یو مستحب روژه ده. نو په دې وجه باندې صحابه کرام هغې به دا ویل، کله به موږ سفر کیو چا به موږ کې روژه نیوله چا به ماته کړه، خو موږ به یو بل باندې عیب نه لګو. نو که سفر کې سړی ته تکلیف نه وي، ته فرضي روژه هم نیولی شي، څه مشکل دی کې نشته، خو که تکلیف درته و نو بیا د روژې نیول ګناه ده. نبی صلی الله علیه وسلم یو کس ولیده، خلکو هغې باندې صادر سوری کړی و د رمضان میاشت وه، وی دا ولې؟ وی ده باندې بیا هوشي راغله. بیا نبی علیه السلام وفرمایل چې ګوره، دا نیکي نه ده چې سړی سفر کې روژه نیسي، خو دا د هغه چا دپاره چا ته تکلیف وي، او که چېرته تکلیف نه وي نو ته کولی شي فرضي روژه ونیسي. دغه شانتې د عام نفلي روژې شولې، استحبابي روژې شولې، دا هم که چېرته تا ته تکلیف نه وي نیسه، او که تکلیف درته و نو بیا د دې نیول دا ګناه ده. په زیاده دې باندې چې ته اجر حاصل کې، نو د هغه په ځای باندې بیا سړی په ګناهګارېږي. نو د دې وجه نه که تکلیف نه وي دا یو غوره عمل دی، په کار دا ده چې دا روژه ونیسي، او دا یو غټ کمال دی چې انسان ته په الله عز وجل ګناهونه معاف کوي. قدرمنو کتونکو، د یوې وړې دمې وخت دی، له دمې وروسته به انشاءالله بیا راګرځو او خپل پروګرام ته به دوام ورکوو. قدرمنو کتونکو، له یوې لنډې دمې وروسته بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یو. شیخ صاحب محترم سره موجود دی، د دوی نه به نورې پوښتنې کوو، دوی به د قرآن او حدیث په رڼا کې ځوابونه راکوي انشاءالله. شیخ صاحب محترم، آیا حاجي صاحب کولی شي چې د حج د سفر نه مخکې د ذوالحجې روژې ونیسي؟ که چېرته حاجي صاحب د ذوالحجې په میاشت کې حج ته روان شوی نه وي او په کور کې، نو بالکل کولی شي، دا یو غوره عمل دی، او دا ورځې د عمل ورځې دي، په کار ده چې په دې کې موږ او تاسو عمل وکړو. خو اوس وخت کې اکثره قانون او عادت دا ده چې د ذوالقعدې په میاشت کې ټول حاجیان چې دی هغې هلته رسېدلي، د اکثره چې ذوالحجې میاشت داخلیږي نو هغه رسېدلي، نو هغې و دې ته نه پاتې کیږي چې دلته روژې ونیسي. لیکن که بیا هم یو کس داسې چې حج ته دوه درې ورځې پاتې او دا ورشي،
او په دې لس ورځو کې یو څو ورځې دا دلته وي، نو کولی شي دی کې هیڅ مشکل نشته دی چې په دې کې روژه ونیسي، نور اعمال او عبادت هغه پکې وکړي، ځکه دا غوره ورځې دي. جزاکم الله خیرا شیخ صاحب. په دغه لومړۍ لسیزه د ذلحجه کې د نوکانو ویښتانو د پرې کولو څه حکم دی؟ په دې لسو ورځو د ذلحجه کې چې دا اولنۍ ورځې دي، دې کې نوکان او ویښتان اغستل د هغه چا دپاره چې څوک د قربانۍ اراده لري، دا یو حرام کار دی. علما وایي تر دې چې قربانۍ کې له دې خلل او نقصان راځي. روایت د صحیح مسلم کې راځي، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي څوک چې په تاسو کې د قربانۍ اراده لري، فلیمسک عن شعره و اظفاره، هغه دې د ویښتو اغستلو نه هم بند شي او هغه دې د نوکانو اغستلو نه هم بند شي. نه به په دې لسو ورځو کې ویښته اخلي نه به نوکان اخلي. په دې وجه باندې زمونږ د مسلمانانو ورونو او خویندو ته چې څوک د قربانۍ اراده لري، هغې ته مونږ دا نصیحت کوو چې ګوره، لا د ذلحجې میاش چې داخله شوې نه وي، په کار داره چې مخکې نه مونږ او تاسو ځان سره غم پیدا کړو. زمونږ استاسو مسلمانان اکثره په دې انګریزي حسابونو باندې ښه پوهیږو او انګریزي میاشتو باندې، خو اسلامي میاشتې مونږ نه پیژنو چې دا د کم وخت نه شروع کیږي او په کم باندې اختتام دی. اسلامي میاشت اول محرم د عاشوري میاشت ده. محرم بې سفره ده، بې ربيع الاول، ربيع الثاني، جماد الاولى، جماد الاخر، رجب، شعبان، رمضان، شوال، ذو القعده، ذو الحجه. نو دا د اسلامي کال اخرنۍ میاشت ده. نو پکار ده چې مونږ او تاسو کله اسلامي میاشتې پیژنو، نو بیا به مونږ او تاسو ته دا تکلیف نه وي، بیا به مونږ او تاسو داسې نه کوو چې په دې لسو ورځو کې راولګیږو، ویښته واخلو یا نوکان واخلو. نو یو مسله ده چې د اسلامي حساب باندې ځان پوهه کول، او د دې نه نن زمونږ او ستاسو ډېر مسلمانان ناخبره دي. او دویمه مسله ده چې دې مسلې نه ځان خبرول، دا ډېره د افسوس خبره ده چې زمونږ او ستاسو مسلمانان په دې لسو ورځو کې دا کوشش کوي چې هغې ویښته واخلي، په دې لسو ورځو کې دا کوشش کوي چې هغې نوکان واخلي. د اختر په شپه باندې تاسو وګورئ، په دې خاص کر د اختر په شپه باندې په دې سقاو باندې څومره رشي، د حمامونو باندې دومره رشي چې هر یو حمام ته لسو، دولسو، پنځلسو، شپاړس کسان ناست دي، او بیا هم د لسو ورځو د ذلحجه کې. د اصل مسله بیخي د عرفې پر سبا اختر یې نن دا ورته ناست دي، یعنی د اختر په شپه باندې دی دا عمل کوي. لګي هغې کې را لګېږي ګیریم خری چې سره دغې نه دا ګناه ده، او څوک پکې د سر ریښته واړه کوي، او څوک پکې یو څه کوي، څوک پکې نوکان اخلي لګي. نو دا کار کول نه دي پکار، دا خو ګناه ده. او د دې نه مونږ د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم منع کړي. اوس که یو سړی وایي دې کې څه حکمت دی، نو شریعت مونږ او تاسو هر کار کې په حکمت باندې نه مکلف کړي، چې مونږ او تاسو به ضرور یو کار کې حکمت ګورو چې لکه دې کې څه وجه ده. بس دې کې غټه وجه داره چې د الله پیغمبر مونږ منع کړي. بس یاره وجه زمونږ او تاسو مسلمانان یې، د رسول الله په خبره به زمونږ او تاسو ایمان یې، چې نبی علیه السلام مونږ او تاسو ته کومه خبره کوي، بس مونږ به وایو چې بالکل مونږ دا منو، صحیح خبره کوي. دې کې به بیا مونږ او تاسو علتونه، وجه او سببونه دا به نه ګورو. د دې وجه نه علماو دا ویلي دي، که څوک په دې لسو ورځو کې ویښته او نوکان واخلي، دا په دې مسله باندې پوهیږي، قربانۍ کې به نقصان راځي. نو د دې وجه نه مونږ او تاسو د عوامو مسلمانانو ورونو او خویندو له دا پکار دي چې د مسلو تپوس وکړي، یعنی په دې مسلو کې ډېر احتیاط پکار دی. دې کې احتیاط پکار دی، او پکار دا ده چې هر عبادت د الله حکم، د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې
منګ او تاسو سره ورسو او دا به ال رسیږي چې منګ او تاسو ته پوس وکو په زیره دی باندې چې منګ او تاسو خپل وخه اسې په عباسیاتو کې لهو لعب کې خرابو په کار دار چې د علماو ته پوسونه وکو او اوس وخت کې خدای الله رب العالمین غټ فضل هغه دا دی چې منګ او تاسو ته پوس کول بالکل اسانه مسله ده واتس اپ باندې په اسانه طریقه باندې ته پوس کېدل شي زمنګ استادو د مسلمانانو مختلف علما هغه د واتس اپ ګروپونه لري دغه شانته د پیغام چینل چې الحمدلله دین ته غټ خدمت کوي د واتس اپ پروګرام لري نو هر مسلمان کولای شي چې ته پوس وکي او مسله باندې ځان پوهی کی عالم سره رابطه نن سبا ډیر اسانه دي ډیر اسانه دي ارسو کې کولای شي زنانه یې کولای شي سړی کولای شي د دې وجنه د واتس اپ په ذریعہ باندې الله رب العالمین ډیر خلک د دین نه خبر کړه او ډیر خلک د دین د مسایلو نه په دې باندې خبر کړي شو چې غریبانو ته به مخکې بالکل دا د سي موقع نه ملاوي ده نن دا ملاويږي او دا د الله نعمت ګڼل پکار دي او مسله باندې ځان پوهی کول پکار دي د یو سړی چې نه خبرې دا غ علاج ده ده چې هغه ته پوس وکي الله عز وجل قران کریم کې موږ تاسو ته فرمای فاسالو اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون الله فرمای د علماو نه ته پوس کوي کنه پویدلې چې نه پویدې د عالم نه ته پوس کوه د دې وجنه حدیث کې راځي نبی رسول الله د دې ډیر قیل او قال او د دې ډیر بې ځای سوالونو نه نبی صلی الله علیه وسلم منع کړل زمنګ استاد ډیر مسلمانان یا سوال نه کوي ککې نو د څه سوال وکي چیرې کده چرته د دنیا ټوله د سرو زرو شو او د سپې په شابانه خاوره پرته او پدې ته ایمم کی کنه مله کده و سوال له نو بس سي ازمنګ وخم په ځای کې او د خپل وخم پدې باندې ځای کې دلته یو مسله بلدا پدې له سورزو کې چې څوک د قرباني اراده لري هغه به نوکان او وښتن اخلي نور یو سره قربانی نه کوي هیڅ مشکل نشته دی هغه دی واخلي لیکن حدیث کې ورسره دا مسله راغله یو سره دی او هغه د قربانی اراده لري خو له حاله مسسه نشته دی وای کی یاره الله پاک لاس لسره واستنو زه به قربانی وکم نو هغه دی اسی خپل نوکان وښته وساتي نو چې کله د اختر مونږ یو ک قربانی نه وشولې دا هغه وخت دی به د خپل وښته مو واخلي نوکان هم دیوالي نو الله عزوجل بدله د قربانی اجر په دې باندې ورکی او دام د الله رب العالمین یو فضل د الله عزوجل یو مهرباني چې ګوره په اغنیت باندې الله مونږ ته ست اجر راکړي انما الاعمال بالنیات د الله رسول صلی الله علیه وسلم فرمای دارو مدار د عملونو په نیت سره ده عبد الله ابن عباس رضی الله عنه فرمای وی ارسلیت چې الله عزوجل اجر ورکی نو دا داغه د نیت موافق سرنګ چستان نیت وو هغه شانتی به الله عز وجل تعالی اجر درکي نو خلاصه خبره ده چې زمونږ مسلمانانو ورونو او خويندو ته دا پیغام ورکو د پیغام چینل نه چې تاسو د دین طلب ځان کې پیدا کړئ او دین باندې ځان پوها کړئ او خپل وخه قیمتي وګڼي او د علماو نه ته پوښتنه وکي په دې وجه زمنګ استادو د معاشري اصلاح هغه به قران حديث باندې کېدل شي زمنګ استادو د معاشري اصلاح زمنګ استادو د بچو د خزو د زنانو اصلاح دا به د الله په دین باندې کېدل شي دین باندې چې د بچی کم تربيت وشه دین باندې چې د خزې کم تربيت وشه نو دا غي د وجه نه بستا معاشره الله عزوجل ډیر خيسته کی دا غي د وجه نه بستا دنیا او اخرت ډیر خيسته کړی شي نو په دې وجه باندې مونږ او تاسو له دا په کار دي چې دا غشان دینی سوالات وکړو او په غي باندې ځم پوي کو جزاکم الله خیر شیخ صاحب چې مونږ ته وخت راک قدرمن کتون کو د دې سره زمونږ نه نه خبرونه پای ته رسیږي تر بلې خبرونه په الله تعالی سپارم د الله په امان Thank you.
پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پانا سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آیکن کلیک کړئ.